بسم الله الرحمن الرحیم. اوس راځو منګه یو ریکټینګل اخلو. شیفت اٹ د ریټ 300 فوټ کاما 200 فوټ. ښه اوس موږ دا ایکسپلور کوو. ایکسپلور څخه وروسته بس موږ راځو بریک اٹ پوینټ. زه راځم دا لاین بریک کوم. صحیح شو لکه مخکې م دا ویلی وو. راځم سل یا 50 فوټه یې څنګه کوم بریک کوم. انټر 50 فوټ اینډ یو ریکټینګل واخله او هغې نه وروسته راځم دا ایکسپلوډ کړم. بیا راځم ورته یم چې دا راته په دې نقطه کې څنګه کا مات کا. نو راځم دې اخلم او انټر کوم یې. ښه دا مې سلیکټ کړلو. اوس راځم 50 فوټه ورته ورکوم. 50 فوټ انټر. صحیح شو. اوس موږ د ښکاري خو نه چې کوم ځای کې دغه کله سلیکټ اوس ګوره پته یې لګي چې کوم ځای کې مات کړو. مات خو یې نه کړه. خیر بیا بیا دغه کمانډ په اجرا کړو. زه راځم دې ځای نه اخلم دا سلیکټ کوم. راځم 30 فوټ انټر. 30 فوټ یې مات کړه. موږ ورته 30 ورکړی خو ګوره ډایمنشن چې وګورئ ګوره ډي آی انټر. زه راځم دې ځای کې ډایمنشن اخلم. صحیح ده دې ځای کې ته وګوره ما ورته څو ورکړی او دې راته څونه مات کړه. ما ورته 30 فوټ ورکړی دې راته 60 فوټه مات کړی. او بل ما د دې کونج نه غوښتو دې راته په دې کونج کې مات کړی. دې کونج کې ما د دې کونج کې غوښتو. یعنې دقیقه ماتوالی زموږ په زړه یې نه کوي کمپیوټر په خپل زړه کوي. یا راځم زه ورته دا اخلم دا سلیکټ کړم ورته یم دا راته 50 فوټه مات کړه. انټر مې کړه. صحیح شو. بیا راځم کمانډ اخلم ته یم دا لاین راته مات کړه. دا لاین راته مات کړه 50 فوټ. 50 فوټ دا اوس چک کوو چې دا 50 فوټه دی که نه. ډي آی انټر. ګوره ها 8 فوټه یې مات کړی. نو دقیقه ماتوالی نه کې دا کمپیوټر په خپل زړه کوي. نو د دې لپاره چې موږ دقیقه ماتوالی وکړو موږ به څه کوو. موږ راځو موږ دغه کوو. موږ راځو د دې څخه افسیټ اخلو او انټر 20 فوټ انټر. غواړم چې دا د دې ځای نه 20 فوټه لرې وي دې کونج نه. صحیح شو. او دې بله څونه ماتې کړي 100 فوټه دې راته مات کړي. نو افسیټ 100 فوټ 100 فوټه ورکوم. ښه اوس راځم ټي آر ټریم ډبل انټر دا له منځه وړم. صحیح شو. اسکیپ کوم. اسکیپ پسې وروسته راځم اریز کمانډ په واسطه دا دواړه ختموم. اوس که راشم دا دقیق ماتوالی ډایمنشن په واسطه ته اندازه کولی شي. دا بالکل فکس فکس څونه دی 100. ډي آی انټر. صحیح شو. سل بالکل 100 فوټه دی او د دې ځای نه 20 فوټه لرې دی. په خپله خوښه مه په هر کونج منځی کې غواړئ کونج کې غواړئ هر کونج. مثال زه غواړم دې کونج نه دې لرې وي. افسیټ 20 یا 50 فوټه دې لرې وي. 50 فوټ انټر. راځم دې نه 50 فوټه اخلم. ټي آر ډبل انټر. راشه دا لرې که اسکیپ کا ټي آر ډبل. ښه ټي آر ډبل انټر خو مو واخیسته. اسکیپ راځو اسکیپ په واسطه دا د منځه وړو. دا څونه مات که 50. ښه زموږ په فکس هم مات که. نو بریک اټ پوینټ دا خاص صحیح ماتوالی نه کوي. په دې خاطر یوز کم دی.